بسم الله الرحمن الرحیم. الله عزوجل د قرآن کریم په ډیرو ځایونو کې موږ ته په اسلام او قرآن کې د فکر او تدبر کولو امر کړی دی. نو آیا په دې مو فکر کړی دی چې ولې الله عزوجل موږ په روژه کې په ساعتونو وږي او تږي ساتي؟ کیدای شي ستاسو ځواب دا وي چې د بېوزلو او مسکینانو د حال نه د خبرېدو دپاره. نو که داسې وي بیا نو ولې په بېوزله او مسکین باندې روژه فرض ده؟ او یا دا چې آیا د بېوزله او مسکین یوازینی حاجت طعام او غذا ده؟ دا ویډیو مو د روژې هغه حکمتونو ته ځانګړې کړې چې کیدای شي تر دې پخوا مو نه وي اورېدلي. هیله ده تر پایه مو ملتیا وکړئ. راځو خپلې موضوع ته. تر څو چې د یو عبادت او هر کار چې موږ یې په ژوند کې کوو په بنیاد او حکمت پوه نه شو، نو هغه عمل زموږ په ژوند کې ډېر مؤثر نه واقع کیږي. نو که غواړو د روژې نه ډېره ګټه واخلو، باید دې پوښتنې ته مو ځواب پیدا کړی وي چې د روژې په نیولو سره الله رب العالمین غواړي موږ ته څه راوښایي. دا چې الله عزوجل هر کال یوه میاشت زموږ خوراک، څښاک او جنسي ضرورتونو ته یو تقسیم اوقات ټاکلی، په ده کې ډېر حکمتونه او رازونه شته. اول دا چې الله عزوجل د روژې په واسطه غواړي موږ ته خپل د ربوبیت صفت راوښایي. یعنې دا چې الله عزوجل غواړي د روژې په واسطه موږ ته ثابته کړي چې زموږ رب او پالونکی دی. راځئ لږ یې په ساده الفاظو بیان کړو. آیا په ژوند کې چاته دا اجازه ورکوئ چې ستاسې د خوراک، څښاک او جنسي ضرورتونو لپاره یو وخت وټاکي او تاسې په هماغه ټاکل شوي وخت خپل ضرورتونه پوره کوئ؟ نه، دا امکان نه لري. دا امکان نه لري چې تاسې دا کار وکوئ. خو الله عزوجل ولې موږ ته په کال کې یو میاشت د خوراک، څښاک او جنسي ضرورتونو لپاره وخت ټاکي؟ ځکه چې الله عزوجل غواړي چې موږ ته دا وښایي چې هغه زموږ پالونکی او رب دی. او الله په هغه ځایونو کې قیودات ټاکي چې موږ هیڅ چاته د هغه اجازه نه ورکوو. بله دا چې الله عزوجل د روژې په واسطه غواړي زموږ د کبر او غرور نه ډک نفسونو ته زموږ کمزوري وښایي. هغه داسې چې زموږ بدن په دوامداره توګه هغه نعمتونو ته ضرورت پیدا کوي چې الله عزوجل پیدا کړي دي. خو که یوه ورځ بعضې نعمتونه استفاده نه کړو، دا چې څومره کمزوري کیږو او څومره د ستړیا احساس کوو او څومره مو کبر او غرور او تکبر له منځه ځي، دا به تاسې ته د روژې په ورځو کې معلومیږي. لنډه دا چې د الله عزوجل په هر فرض کړل شوي عمل کې ډېر حکمتونه شته. د روژې ځینې نور حکمتونه او رازونه دي چې موږ به یې په راروانو ویډیوګانو کې ثبتوو او تاسو سره به یې شریکوو. هیله ده موږ د خیر په دعاګانو کې مه هېروئ. دا وه زموږ نننۍ ویډیو. تر بلې ویډیو او بلې موضوع د الله په امان. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.